د افغانستان د اسلامي امارت د کورنۍ چارو وزارت وایي چې نږدې 40,000 پوځي وسایط ترمیم کړي دي. د اسلامي امارت د کورنۍ چارو وزارت وایي چې شاوخوا 40,000 پوځي موټر او 8,000 بیلابیلې وسلې ترمیم کړي دي. د افغانستان د اسلامي امارت د کورنۍ چارو وزارت د ملاتړ د مرکز قمانداني مرستیال وایي چې هر اونۍ شاوخوا 1,000 موټر ترمیموي. د اسلامي امارت د کورنۍ چارو وزارت د ملاتړ قمانداني تخنیکي مرکز دغه مرکز د ترمیم له څانګې یوه ویډیو خپره کړې او پکې لیدل کیږي چې د پولیسو یو شمېر رینجر موټر او بیلابیلې وسلې ترمیم لاندې دي. د دغه مرکز د وسلو د ترمیم د برخې مشر نایب خان په دې ویډیو کې وایي چې د مرکز کارکوونکي هر ډول درنې او سپکې وسلې ترمیموي. هغه ویلي چې دوی د دغو وسلو د پرزو یوه زیاته برخه په خپله جوړې کړي. د دغه مرکز مرستیال عبدالستار سادات هم په دغه ویډیو کې چې د کورنۍ چارو وزارت لخوا خپره شي ویلي چې د دوی همکارانو په لویه کچه غیر فعاله ورکشاپونه بیرته فعال کړي دي. ښاغلي سادات زیاته کړي چې په تیرو دوو کلونو کې ټول ټال 83,253 موټر ترمیم شوي او هره اونۍ لا هم شاوخوا 1,000 موټرې ترمیموي. د تیر حکومت له نسکورېدو وروسته د پخوانیو امنیتي ځواکونو د پوځي وسایطو یوه برخه له کاره لوېدلې او د اسلامي امارت لاسته ورغلي چې بېرته دادی ترمیم شوي. دغه راز د بلخ والي د شمال زون حمایوي کنډک څخه لیدنه وکړه. د یادو تجهیزاتو د لیدنې پر مهال د شمال زون حمایوي کنډک مسؤول مفتي فیض الله فیضي په پیل کې وویل چې دې ډیپوګانو ته د 5 ولایتونو لپاره البسا، قرطاسیا، حربي برخې، سلا او د 5 ولایتونو نظامي وسایط د ترمیم لپاره راوړل. که تر اوسه پورې د دې کنډک اړوند ورکشاپ له لورې غټ او کوچني نظامي نقلیه وسایط 900 دانې بیا ځلې ترمیم شوي او مجاهدینو ته د خدمت په موخه وړاندې شوي دي. وروسته د بلخ والي د شمال زون حمایوي کنډک له ډیپو، نقلیه وسایطو، ورکشاپ او اسلحو څخه لیدنه وکړه او مسؤولینو ته یې سپارښتنه وکړه چې ټول باید د پلان مطابق مجاهدینو ته وویشل شي. د دې بیت المال په ښه ډول ساتنه وشي. هغه نظامي نقلیه وسایط چې هم دلته یې د جوړېدو امکانات وي باید ورباندې کار وشي تر څو د دې ملت او وطن د خدمت لپاره په کار واچول شي او ژر تر ژره جوړ کړل شي. حاجي وفا د خپلو خبرو په وروستیو کې یادو مسؤولینو ته د پوره همکارۍ ډاډ وړاندې کړ او په یو شمېر برخو کې ورته مهمې سپارښتنې وکړې.